ماحولیات چې د شانګلی خیسته وطن سره یو بیل تړون له واسطه لري. نن د ماحولیاتو پر مهال د شانګلی په حق له یو غونډه د ډیپټی کمشنر شانګلا په آفس کې وشوه. په دغه غونډه کې د شانګلی سرکاري ځمکو باندې تجاوزاتو او د دوه چتنه زیات بیلډنګ باندې بحث وکړی شو چې زله شانګلا د زلزلې په حق له حساسه علاقه ده. دغه تعارفي غونډې نه وروسته بیا نور هم غونډې کولی شي چې د تجاوزاتو او ماحولیاتو په حق له پکې ښه ګامونه اوچت کړی شي.